हेलो स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। څنګه چې تاسو ته پته ده، مونږه د 9th کلاس میتھمیټکس مونږه سٹارټ کړو. په هغه کې مونږه آلریډي چې کوم 2.1 ایکسرسایز او هغه مونږه کړو. نن به مونږه جو د ایکسرسایز 2.2 تھیوري لا کچري. تاسو مونږ سره په دې چینل باندې نوې دا چینل مونږ سره سبسکرایب کړئ او سره بیل آیکن هم پریس کړئ. نو جو خپل لیکچر طرف ته، نن چې زمون کوم ټاپک دی هغه دی د 2.2 ایکسرسایز تھیوري. نو هغه مونږ سره چې کوم دا مونږ سره ټایټل چې کوم دی زمون د ټاپک هغه مونږ سره دی پراپرټیز اف ریال نمبرز. مونږ سره د ریئل نمبرز چې کوم دی، اوس مونږ سره دا کوم کوم پراپرټیز چې کوم دی دا مونږ سره اوبیکي. نو نن به مونږه هغه وایو. مونږه آلریډي پیژندلی چې ریئل نمبر څه ته وایي، او بیا چې مونږ سره هغه فردر ډیوایډ شي دي مونږ سره ریشنل نمبر په هغه کې څه ته وایي، ایر ریشنل څه ته وایي، بیا ریشنل فردر مونږ سره ډیوایډ شي دي. هغه آلریډي مونږ سره د 2.1 ایکسرسایز په تیوري کې مونږ سره شوې دي. که چېرې تاسو مونږ سره هغه ویډیو نوې کتلی، نو هغه ویډیو د دې ویډیو نه لازمي مخکې وګورئ چې په دې باندې بیا چې کوم دی کنسپټ تاسو کلیئر. نو مونږ سره راځي په دې کې، او مونږه ریئل نمبرز مونږ ویډیو چې مونږ سره د یونین آف ریشنل اینڈ ایرریشنل نمبر، مطلب ریئل نمبر مونږ په آر باندې ډینوټ کوو، مونږ سره کیو باندې مونږه دې ته مونږ ویلو ریئل نمبر. په دې کې دا کیو چې دی دا مونږ سره ریشنل نمبر ډینوټ کوي، او کیو ډیش چې دی دا مونږ سره ایرریشنل نمبر مونږ سره ډینوټ کوي. د دې آلریډي چې دی دا مونږه په ډیټیل باندې ډیسکس کړی دي. نو اوس په مونږ ځو په دې کې اولنۍ چې کوم پراپرټي کوم دا هغه مونږ سره دا ایډیشن پراپرټیز چې کوم دي، مطلب ریئل نمبرز چې کوم دي دا مونږ سره په ایډیشن کې کوم کوم پراپرټیز دا مونږ سره اوبه کوي. نو په هغه کې مونږ سره چې کوم دا مونږ سره اولنۍ چې کوم دی ایډیشن پراپرټیز، ایڈیشن پراپرٹیز، مطلب مونږ سره په دې کې ایک نمبر چې کوم بیا په کې مونږ سره راځي هغه ته مونږ وایو کلوزر پراپرٹی. کلوزر پراپرٹی وِد ریسپیکټ ٹو ایڈیشن. اوس مونږ سره ریئل نمبرز چې کوم دي دا مونږ سره چې کوم پراپرټیز دغه اوبه کوي، نو هغه مونږ سره اولنۍ ده کلوزر پراپرټی. کلوزر پراپرټی مونږ څه ته وایو چې کله مونږ سره یو دوه نمبر ای بی مونږ سره یو دوه نمبر ای مونږ سره ای بی مونږ سره یو دوه نمبر ای دا مونږ سره دوه ریئل نمبر ای. نو که مونږ چرته د دې ای سره مونږه دا دوه نمبر ای مونږ سره ایډ کو، مطلب مونږ سره ای پلس بی مونږه ایډ کو، نو دا به هم مونږ سره ریئل نمبرز چې کوم دی دا مونږ سره به هم مونږ سره یو ریئل نمبر ای. لیټ سپوز مونږه وایو چې مونږ سره ای بی، مطلب دا مونږ سره میتھمیټیکل فارم کې مونږه کلوزر پراپرټی داسې لیکلی شو. لیټ سپوز مونږ سره ای بی، ای مونږ سره 2 دی، بی مونږ سره 3 دی. نو مونږ سره ای مونږ سره لیټ سپوز مونږ سره ای مونږ سره 2 دی، بی مونږ سره 3 دی. دا 2 او 3 دا دواړه مونږ سره ریئل نمبر دي. نو که چېرته مونږه د دې دوه نمبرو مونږه ایډیشن وکړو، مطلب اے پلس بی، نو اے پلس بی دا مونږ سره سره شي 2 پلس 3، نو 2 پلس 3 نه مونږ سره 5 راځي. نو 5 هم مونږ سره ریئل نمبر دي. نو کلوزر پراپرټی هم مونږ ته دا خبره کوي چې کله مونږ سره دوه نمبرز چې کوم دي هغه مونږ سره اے بی مونږ سره دوه ریئل نمبر دي، نو که مونږ چرته دا دوه نمبرې مونږه یو بل سره ایډ کړو، نو مونږ سره به د دې د ایډیشن نه به هم مونږ سره یو بل چې کوم انسر راځي، نو هغه به هم مونږ سره ریئل نمبر وي. دا وه کلوزر پراپرټي. په دې کې سیکنډ نمبرز چې کوم راځي هغه مونږ سره ایسوسیټیو پراپرټي وِد ریسپیکټ ٹو ایډیشن. سیکنډ نمبر چې مونږ سره راځي هغه مونږ سره دا ایسوسیټیو پراپرٹی وِد ریسپیکٹ ٹو ایڈیشن. نو ایسوسیٹیو پراپرٹیز مونږ آلریڈی ویلی دی چې کل لیٹ سپوز مونږ سره اے بی سی، ایسوسیٹیو پراپرٹیز کې مونږ سره درې نمبرز دي، مونږ سره اے
بي سي. دا مونږ سره درې نمبر دي او دا درې مونږ سره کوم نمبر دي؟ دا مونږ سره ریل نمبر دي. نو که چرته مونږه واخلو اے پلس بی پلس سی، دا به مونږ سره برابر وي د اے پلس بی انټو پلس سی. نو مطلب د دې دا دی چې مونږ سره درې نمبرز دي، مونږ سره اے بی سی، مونږ سره درې ریئل نمبرز دي. که چرته مونږه د دا مونږه په دې پام کې ولیکو اے بی پلس سی مونږه ایډ کو، هغې نه فرسټ مونږ ور سره اے ایډ کو، نو دا به مونږ سره برابر وي. که مونږه اے پلس بی اول ایډ کو، ور سره مونږ بیا فرسټ هغې نه مونږه سی ایډ کو. لیټ سپوز مونږ سره اے مونږ سره ون دی، بی مونږ سره ټو دی، سی مونږ سره تھری دی. دا مونږ سره درې نمبرز دي. نو که دا مونږه اول مونږه اے پلس بی پلس سی والو، دا به مونږ سره برابر دي د اے پلس بی انټو پلس سی. مطلب اے مونږ سره ون دی پلس بی پلس سی، بی مونږ سره ټو دی پلس سی مونږ سره تین دی. دغه شان اے مونږ سره ون دی پلس بی مونږ سره ټو دی پلس سی مونږ سره تین دی. دا به مونږ سره برابر شي ون پلس ټو پلس تھری، نو فایو راشي، دا مونږ سره تھری پلس تھری. نو ون پلس فائیو نه به هم مونږ سره سکس راشي، او د تھری پلس تھری نه به هم مونږ سره سکس راشي. مطلب یې دا دی چې مونږ سره درې نمبرز دي، او دغه نمبرز مونږه بی پلس سی اول ایډ کو، هغې نه فس ور سره مونږه اے ایډ کو، یا مونږه اے پلس بی اول ایډ کو او د هغې نه فس مونږ ور سره سی ایډ کو. نو مونږ سره چې کوم دی لیفت او اینڈ رایټ ہینڈ سایڈ چې کوم دی، دا مونږ سره برابر راځي. دا وا ایسوسیټیو پراپرٹی وتھ ریسپیکٹ ٹو ایڈیشن. په دې کې نیکسټ چې کومه پراپرټیز مونږ سره راځي، هغه مونږ سره دی ایډیټیو آیډینټیټی. ایډیټیو آیډینټیټی، نو ایډیټیو آیډینټیټی مونږه یو داسې نمبر مونږه د یو نمبر سره ایډ کو چې هغې نه مونږ سره هغه نمبر چې کوم دی مونږ سره واپس مونږ سره راشي. لیټ سپوز ایڈیٹیو پراپرٹی مونږ سره یو نمبر مونږ سره لیٹ سپوز اے مونږ سره یو نمبر دی، دې سره مونږ بل یو داسې نمبر مونږ سره ایډ کو چې هغې نه مونږ سره اے مونږ سره واپس راشي. نو مونږ دې سره مونږ سره زیرو ایډ کو، نو زیرو ایډ کولو نه پس په مونږ سره اے سره چې مونږ زیرو ایډ کو، د دا نه مونږ سره واپس اے مونږ سره راغی. نو اوس مونږ ریئل پراپرٹی ریئل نمبرز خبره کوو. نو مونږ وایو که چرته مونږ سره اے مونږ سره یو ریئل نمبر دی مونږ سره، او زیرو چې کوم دی دا آلریډي مونږ سره یو ریئل نمبر مونږ سره کوم دی، اے مونږ سره یو ریئل نمبر دی، او دا مونږ سره زیرو چې کوم دی هغه هم یو ریئل نمبر دی. نو مونږه که چرته اے سره زیرو ایډ کو، یا دا به مونږ سره برابر دی د زیرو پلس اے انټو اے. نو مطلب مونږ سره د دې دا شو چې ایډیټیو آیډینټیټی چې مونږ یو نمبر سره داسې بل نمبر ایډ کو چې هغې نه مونږ سره سیم نمبرز مونږ سره چې کوم دی مونږ سره واپس حاصل شي. نو که اے سره مونږه زیرو ایډ کو، یا مونږه زیرو اے سره ایډ کو، نو مونږ سره واپس اے چې کوم دی دا مونږ سره چې کوم دی دا اے نمبرز مونږ سره واپس راغی. نو مطلب زیرو چې کوم دی، زیرو مونږ سره ایډیټیو آیډینټیټی چې کوم دی مونږ سره په ریئل نمبر کې زیرو مونږ سره ایډیټیو آیډینټیټی. دا مطلب دا چې مونږ هر نمبر سره ایډ کو، نو مونږ ته سره چې کوم دی مونږ سره هغه نمبر مونږ سره واپس چې کوم دی هغه درکوي. دا وا ایډیټیو پراپرٹی. په دې کې نیکسټ چې کوم مونږ سره راځي، هغه مونږ سره دی ایډیټیو انورس. ایډیټیو انورس، د ایډیټیو انورس مطلب مونږ سره دا دی چې کله مونږ سره یو نمبر سره مونږ بل نمبر ایډ کو، او د هغې د سم نه مونږ سره زیرو برابر راشي. لیټ سپوز اے مونږ سره یو نمبر دی، اے مونږ سره یو ریئل نمبر دی، نو دې سره یو بل مونږ داسې نمبر ایډ کو چې هغې د سم نه مونږ سره چې کوم دی مونږ سره زیرو چې کوم دی مونږ سره زیرو راکوي. نو لیټ سپ د اے انورس مونږه چې لیکو مونږ سره دی لیټ، دا مونږ سره د اے انورس دی چې کله دا مونږ دی اے سره ایډ کو، دا مونږ سره برابر راشي اے پلس
چې کله د دې د سم نه مونږ سره زیرو راته نو مونږ به وایي چې دا مونږ سره ایډیټیو انورس چې کوم دی هغه مونږ سره دی. دیت مونږ سره اے مونږ سره یو نمبر دی، دې سره مونږ چې کله ماینس اے ایډ کو نو مونږ سره زیرو راکوي، نو مطلب دا ماینس اے چې دی دا مونږ سره د دې نمبر چې کوم دی مونږ سره ایډیټیو انورس دی، او دا اے او ماینس اے چې کوم دی دا بوت آر ریئل نمبرز بی. دغه شان په دې کې نیکسټ چې کومه پراپرټي ده هغه مونږ سره دا مونږ سره دا کمو ټیټیو پراپرټي. نو کمو ټیټیو پراپرټي مونږ سره لیټ مونږ سره یو دوه نمبرز دي، اے بی مونږ سره دوه نمبرز دي، اے بی مونږ سره دوه ریئل نمبر دي. نو که مونږ چرته د اے پلس بی سم والو نو هغه به مونږ سره برابرې د بی پلس اے سم. دا چې مونږ سره کوم دا مونږ سره کموټیټیو پراپرټي وت ریسپیکټ ټو ایډیشن چې کوم دا مونږ سره کموټیټیو پراپرټي ده. دغه شان چې کوم دی د ملټیپلیکیشن کې چې کوم ریئل نمبرز چې کوم پراپرټي جو به کوي نو هغه هم مونږ سره اولنۍ چې مونږ سره هغه مونږ سره کلوزر پراپرټي ده. دا ویت ریسپیکټ ټو ایډیشن. اوس په مونږ ځو ویت ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن پراپرټي. سیکنډ نمبر چې مونږ سره کوم دا مونږ سره دا ملټیپلیکیشن پراپرټي. نو په هغې کې هم مونږ سره اولنی نمبر چې کوم دا هغه مونږ سره کلوزر پراپرټي ده. کلوزر پراپرټي ویت ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن چې کوم دا نو لیټ سپوز مونږ سره یو دوه نمبر دي، اے بی مونږ سره دوه نمبر، اے بی مونږ سره دوه ریئل نمبر دي. نو مونږه کچارې دا دوه نمبر مونږ سره یو بل سره مونږه ملټیپلای کړو، مطلب اے بی اے دا مونږ په بی کې ملټیپلیکیشن ورکړو نو دا به هم مونږ سره یو ریئل نمبر مونږ سره راغی. لیټ سپوز مونږ سره اے مونږ سره ون دی، بی مونږ سره ټو دی، نو ون ده چې مونږ په ټو کې ملټیپلیکیشن ورکړو نو مونږ د ټو راکوي، ټو چې کوم دی د دې د هغه مونږ سره یو ریئل نمبر دی. مطلب د دې ده چې کله مونږه سر دوه ریئل نمبر یې د هغې ملټیپلیکیشن چې دی هغه به هم مونږ سره یو ریئل نمبر دی. دغه شان مونږ سره په دې کې سیکنډ نمبر چې مونږ سره راځي هغه مونږ سره ایسوسیټیو پراپرټي. ایسوسیټیو پراپرټي آلریډي مونږ پیژنو چې کله مونږ سره درې نمبر دي د هغې اے انټو بی سی دا مونږ سره برابرې اے بی انټو سی، اے بی سی مونږ سره ریئل نمبر دي. که مونږ سره چرته اے بی سی مونږ سره ریئل نمبر دي نو چې کوم دغه ریئل نمبر چې کوم دي دا مونږ سره ایسوسیټیو پراپرټیز وت ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن چې دی دا مونږ سره اوبه کوي. دغه شان بیا په دې کې ملټیپلیکیټیو آیډینټیټي راځي. نو ملټیپلیکیټیو آیډینټیټي ملټیپلیکیټیو آیډینټیټي مطلب دا چې کله مونږ سره یو اے مونږ سره یو ریئل نمبر دی، اے مونږ سره یو ریئل نمبر دی، دې سره مونږ یو بل داسې نمبر مونږ ملټیپلای کو چې هغې نه مونږ سره اے مونږ سره راځي. نو که چرته کې مونږ سره ون هم مونږ سره ریئل نمبر ته بلانګ کوي نو چې کله مونږه اے له مونږه په ون کې ملټیپلیکیشن ورکړو دا مونږ سره د اے مونږ سره واپس را کوي. اے از ایکول ټو از اے دا چې کوم دی دا مونږ سره دا ملټیپلیکیټیو آیډینټیټي اپ میټریکس ویت ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن. دغه شان په دې کې نیکسټ چې کوم دی په دې کې دا ون ته چې دی ون ته مونږه ملټیپلیکیټیو آیډینټیټي وایو، ون ته مونږ ملټیپلیکیټیو آیډینټیټي وایو، او زیرو ته مونږه دینه لاندې وی چې هغې ته مونږه ایډیټیو آیډینټیټي اپ نمبر ویلی شو. دغه شان په دې کې نیکسټ چې کوم دی ملټیپلیکیټیو انورس مطلب دې کې نیکسټ چې کومه پراپرټي ده هغه مونږ سره ده ملټیپلیکیټیو نیکسټ مونږ سره راځي مونږ سره ملټیپلیکیټیو انورس.
ملتیپلیکیټیو انورس مطلب دا چې کله مونږه د یو نمبر سره بل نمبر مونږه ملتیپلای کو او د هغې نه مونږ سره 1 مونږ سره د هغې نه راشي. لیټ سپوز اے مونږ سره یو ریئل نمبر دی، نو مونږ سره دې سره یو بل نمبر مونږه ملتیپلای کو چې هغې نه مونږ سره یو هغې نه مونږ سره چې کوم دی مونږ سره 1 راشي، نو هغې ته مونږ وایو. نو لیټ اے مونږ سره یو ریئل نمبر دی، خو اے چې دی دا مونږ سره د زیرو برابر به نه، ځکه اے که مونږ د زیرو برابر والو نو ملټیپلیکیټیو انورس بیا 1/0 بیا مونږ سره انډیفاین راځي. نو د دې نمبر چې کوم دی انورس چې کوم دی هغه به هم مونږ سره یو ریئل نمبر راځي. مطلب اے سره چې مونږ کله اے انورس ملټیپلای کو د دې نه مونږ سره 1 مونږ سره به یې راځي. لیټ سپوز مونږ سره 6 مونږ سره یو نمبر دی، د دې چې کوم ملټیپلیکیټیو انورس چې کوم دی هغه مونږ سره به راشي 1/6، د دې نه مونږ سره راشي 1. که چېرته مونږ سره که دا اوس مونږ سره اے مونږ سره د زیرو برابر مونږ والو، لیټ سپوز اے مونږ سره د زیرو برابر دی، د دې انورس چې کوم دی هغه به مونږ سره 1/0 راځي. نو 1/0 مونږ سره بیا انډیفاین دی، نو مطلب د زیرو ملټیپلیکیټیو انورس چې کوم دی هغه مونږ سره نه پوینټ کیږي. امپورټنټ پوینټ چې کوم دی هغه مونږ سره دی چې د زیرو مونږ سره ملټیپلیکیټیو انورس چې کوم دی هغه مونږ سره نه پوینټ کیږي. دغه شان په دې کې نیکسټ چې کومه پراپرټي ده هغه مونږ سره ده کموټیټیو پراپرټي. نو کموټیټیو پراپرټي لیټ مونږ سره دوه ریئل نمبر دي، اے بي مونږ سره ریئل نمبر دي، او هغه مونږ سره یو بل سره ملټیپلای کو، نو اے بی به مونږ سره د بی اے برابری. دا وا ویت ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن. اوس په دې کې فردر چې کوم راځي هغه مونږ سره دی ډسټریبیوټیو پراپرټي آف ملټیپلیکیشن اوور ایډیشن. مطلب چې په هغې کې ملټیپلیکیشن هم راځي. همونږ سره دا ډسټریبیوټیو پراپرټي آف ملټیپلیکیشن اوور ایډیشن. لیټ سپوز مونږ سره درې نمبرز چې کوم دي، مونږ سره دوه نمبر درې نمبر دي مونږ سره اے بی سی، دا مونږ سره ریئل نمبر دي. نو که مونږ چرته اے انټو بی پلس سی والو، دا مونږ سره برابر راځي اے بی پلس بی سی. مونږ سره درې ریئل نمبر دي، نو د دې د اے انټو بی پلس سی دا مونږ سره برابر راځي اے بی پلس بی سی. دا ډسټریبیوټیو پراپرټي آف ملټیپلیکیشن اوور ایډیشن چې کوم دا هغه مونږ سره دا راځي. د دې چې کوم د ریئل نمبرز چې فردر کوم پراپرټیز دي هغه مونږ سره دي پراپرټیز آف ایکویلیټي آف ریئل نمبرز چې کوم دي. نو په هغې کې مونږ سره فرسټ نمبر چې کوم دا هغه مونږ سره دی ریفلیکسیو پراپرټي. ریفلیکسیو پراپرټي مطلب دا چې دغه یو کوم نمبرز چې کوم دی مونږ سره ریفلیکشن مطلب واپس دغه نمبرز به برابر وي. لیټ سپوز مونږ سره اے مونږ سره یو نمبر دی، مونږ وایو چې اے مونږ سره یو ریئل نمبرز دی، نو اے به مونږ سره د اے برابر وي اے که مونږ سره یو ریئل نمبر. نو چې اے مونږ سره یو نمبر دی نو آلریډي مونږ ویلی شو چې اے به مونږ سره د اے برابر وي. دواړه سیم نمبر لیفټ او رایټ چې کوم دی دا مونږ سره برابر دي، ته مونږ ویلی شو ریفلیکسیو پراپرټي. دې کې بیا سیکنډ نمبر چې کوم دی سایمیټرک پراپرټي. نو سایمیټرک پراپرټي مطلب مونږ سره اے بی مونږ سره یو دوه ریئل نمبر دي، اے بی مونږ سره یو دوه ریئل نمبر دي. نو چرته مونږ سره اے د بی برابر وو نو مونږ ویلی شو چې اے د بی برابر دا مونږ سره سایمیټرک دی، بی به د اے برابر وي. نو چې اے د بی برابر وو نو مطلب چې بی هم مونږ سره د اے برابر دی. دغه شان په دې کې تل نمبر چې مونږ سره کوم راځي هغه دا ترانزیټیو
ترانزيتيو پراپرټيز چې کوم دا هغه مونږ سره دا مونږ ته وایي چې اے بی سی مونږ سره یو درې ریئل نمبرز دي مونږ سره بلانګ ټو ریئل نمبر دي نو که چېرته مونږ سره اے مونږ سره د بی برابر وو او بی چې کوم دی هغه مونږ سره د اے برابر وو اینډ بی مونږ سره د سی برابر وو نو لیټ اے مونږ سره د بی برابر وو او بی مونږ سره د سی برابر وو نو مونږ دا ویلی شو چې اے هم مونږ سره د سی برابر دی چې اے مونږ سره د بی برابر وو بی مونږ سره د سی برابر وو مطلب د دې لیفټ سایډ چې کوم دی هغه د دې د دې د مطلب دلته چې کوم رایټ سایډ دی نو هغه د دې اکویشن لیفټ سایډ برابر دی دوه اکویشن نو اے بی د بی برابر دی نو اے آلریډي مونږ سره د سی برابر شو داوه داوه مونږ سره ترانزیټیو پراپرټي په دې کې بله چې کوم ده ایډیټیو پراپرټي نیکسټ په دې کې مونږ سره راځي مونږ سره دی ایډیټیو پراپرټي ایډیټیو پراپرټي نو ایډیټیو پراپرټي کې مونږ څه ویل مونږ وی چرته مونږ سره اے مونږ سره د بی برابر وو نو که چرته مونږ د اے سره نمبر ایټ کو او بی سره هم د سیم نمبر ایټ کو نو دا دواړه لیفت او رایټ سایډ به مونږ سره برابر وي مطلب کو اے چر سره چرته مونږ سی یو نمبر ایټ کو او مونږ بی سره هم سی یو نمبر ایټ کو نو دا چې کوم دی دا به هم مونږ سره د یو بل برابر وي که چرې اے په اے بی سی چې کوم دا مونږ سره ریئل نمبر وو نو آلریډي مونږ چې لیفټ سایډ ته کوم کار کړی هغه هم مونږ رایټ سایډ ته کړی او اے آلریډي د بی برابر دی نو لحاظ مونږ سره اے پلس سی دا مونږ سره د بی پلس سی هم برابر وي په دې کې نیکسټ چې کوم دی ملټیپلیکیټیو پراپرټي ملټیپلیکیټیو پراپرټي ملټیپلیکیټیو پراپرټي مطلب دا چې کله مونږ سره اے مونږ سره د بی برابر دی نو که چرته مونږ یو نمبر له مونږ په اے کې ملټیپلیکیشن ورکو او دغه نمبر له مونږ په بی کې ملټیپلیکیشن ورکو دا به مونږ سره برابر وي لیټ اے له مونږ په سی کې ملټیپلیکیشن ورکو او بی له هم مونږ په سی کې ملټیپلیکیشن ورکو نو دا به مونږ سره برابر وي اے بی سی چې کوم دی دا مونږ سره که چرې ریئل نمبر وي مطلب اے مونږ سره د بی برابر دی مطلب ټو مونږ سره د ټو برابر دی نو که دې ټوله مونږ په تري کې ضرب ورکو او دې ټوله هم مونږ په تري کې ضرب ورکو نو سکس به مونږ سره د سکس برابر راشي دا و مونږ سره ملټیپلیکیټیو پراپرټي اوس په دې کې نیکسټ چې کومه مونږ سره راځي هغه مونږ سره دا کینسلیټیو پراپرټي مونږ سره دا کینسلیټیو پراپرټي نو کینسلیټیو پراپرټي مونږ څه ته وایو چې مونږ سره یو نمبرز چې کوم دی لیټ سپوز مونږ سره اے پلس سی مونږ سره د بی پلس سی برابر دی نو دا مونږ داسې لیکلی شو چې اے مونږ سره د بی برابر دی ځکه په دې کې دا سی چې کوم دی دا که مونږ اکویشن رایټ سایډ ته راوړو نو سی آلریډي په دواړه سایډ کې دا موجود دی دا سی مونږ دې سی سره مونږ کینسل آؤټ کولی شو نو لهذا مونږ سره بیا اے د بی برابر وي که چېرې مونږ سره اے بی سی چې کوم دي دا مونږ سره درې ریئل نمبرز دي په دې کې چې کوم لاست نمبر دا کینسلیټیو پراپرټي وت ریسپیکټ دا وت ریسپیکټ ټو ایډیشن وا وت کینسلیټیو وت ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن لیټ سپوز مونږ سره اے سی مونږ سره د بی سی برابر وو نو مونږ ډایرکټ دا بره چې کوم دا په ایډیشن کې او کته چې کوم مونږ په ملټیپلیکیشن کې اے مونږ سی مونږ سی سره کینسل آؤټ کولی شو نو مونږ سره به اے د بی برابر راشي دا وه کینسلیټیو پراپرټي دغه شان په دې کې چې کوم دی په ان ایکویلیټی کې چې کوم مونږ سره راځي چې ریئل نمبر چې کوم دي کله مونږ سره په ان ایکویلیټیز کې مونږ سره راشي نو پا
په هغې کې چې بیا کوم پراپرټیز دي هغې ته مونږ هغې کې اولنۍ پراپرټیز مونږ سره ده او مونږ سره ده ټریکوټامي پراپرټي ټریکوټامي پراپرټي نو ټریکوټامي پراپرټي مونږ څه ته وایو که چېرته مونږ سره دوه ریئل نمبر وو اے بی مونږ سره دوه ریئل نمبر وو نو په دې کې مونږ سره ټریکوټامي مطلب دا چې په دې کې مونږ سره درې کنډیشن چې کوم دي ټرای مطلب دې کې مونږ سره درې کنډیشن چې کوم دي هغه به مونږ سره چې کوم دي هغه پاسیبل دي یا به مونږ سره چې کوم دی اے به مونږ سره د بی نه ګریټر دي یا مونږ سره یو کنډیشن مونږ سره دا دی یا به مونږ سره اے به مونږ سره د بی برابر دي یو کنډیشن مونږ سره دا دی یا به مونږ سره اے به نه مونږ سره د بی نه وړوکی نو که چېرته تا سره مونږ سره دوه ریئل نمبر وو نو په هغې کې چې کوم دی هغې کې به درې کنډیشن چې کوم دی هغه راتلی شي یا به مونږ سره اے د بی نه مونږ سره ګریټر دي یا به مونږ سره اے د بی برابر یا به مونږ سره اے د بی نه ورکوټی دا وه ټریکوټامي پراپرټي په دې کې نیکسټ چې کومه پراپرټي ده هغه مونږ سره ده هغې ته مونږ وایو ټرانزیټیو پراپرټي ټرانزیټیو پراپرټي نو لیټ سپوز مونږ سره درې نمبرس چې کوم دي مونږ سره اے بی سی دا مونږ سره درې ریئل نمبر دي که چېرته مونږ سره اے د بی نه ګریټر وو او بی مونږ سره د سی نه ګریټر وو اینډ بی مونږ سره د سی نه ګریټر وو نو مونږ سره به چې راځي نو مونږ سره به راځي نو اے به مونږ سره د سی نه ګریټر راځي نو که مونږ سوچ وکړو چې اے د بی نه ګریټر شو مطلب مونږ سره درې نمبرز دي مونږ سره یو اے مونږ سره ټو دی بی مونږ سره ون دی سی مونږ سره زیرو دی نو مطلب اے مونږ سره د بی نه ګریټر شو مطلب ټو مونږ سره د ون نه ګریټر شو ا بی مونږ سره د سی نه ګریټر شو مطلب بی ویلو مونږ سره ون ده د سی ویلو مونږ سره زیرو ده نو بی مونږ سره د سی نه ګریټر شو نو آلریډي مونږ سره اے د سی نه اټومیټیکلی ګریټر شو ځکه اے د بی نه ګریټر دی او بی د سی نه ګریټر دی نو مطلب اے د سی نه هم ګریټر شو دا چې کوم ده دې ته مونږ ټرانزیټیو پراپرټي وایو په دې کې بله چې کوم ده هغه مونږ سره ده اډیټیو پراپرټي نیکسټ په دې کې چې مونږ سره راځي هغه مونږ سره اډیټیو اډیټیو پراپرټي د دې مطلب دا دی اډیټیو پراپرټي مطلب مونږ سره اے بی مونږ سره لیټ سپوز اے بی مونږ سره دوه ریئل نمبر دي که چېرته مونږ سره اے مونږ سره د بی نه ګریټر دی نو که چېرته مونږ اے سره یو نمبر ایډ کړو او بی سره هم سیم نمبر ایډ کړو نو مونږ سره به مطلب اے پلس اے مونږ سره د بی نه ګریټر دی دا که مونږ چېرته اے سره مونږ سی ایډ کړو نو دا به هم مونږ سره ګریټر دی که بی سره مونږ سی ایډ کړو مطلب اے آلریډي مونږ سره د بی نه مونږ سره ګریټر دی نو که مونږ سیم اپریشن اے سره وکړو مطلب سی مونږ اے سره ایډ کړو ا بی سره هم مونږ سی ایډ کړو نو مونږ سره چې کوم دی مونږ سره چې کوم دی بیا به هم اے پلس سی مونږ سره د بی پلس سی نه مونږ سره ګریټر راځي په دې تیوري کې چې کوم لاسټ نمبر دی هغه مونږ سره دا مونږ سره چې دا ملټیپلیکیټیو پراپرټي ملټیپلیکیټیو پراپرټي ملټیپلیکیټیو پراپرټیز مطلب دا لیټ سپوز مونږ سره اے بی مونږ سره یو اے بی سی مونږ سره درې ریئل نمبر دي او اے مونږ سره د بی نه مونږ سره ګریټر دی نو که چېرته مونږ یو نمبر له په اے کې ملټیپلیکیشن ورکو او دغه نمبر له مونږ په بی کې هم ملټیپلیکیشن ورکو مطلب دا مونږ سره برابر دی ځکه اے له مونږ په سی کې ملټیپلیکیشن ورکو دا به هم مونږ سره ګریټر دی که بی له مونږ په سی کې ملټیپلیکیشن ورکو مطلب کوم نمبر له چې مونږ په اے کې ملټیپلیکیشن ورکو هغه نمبر له مونږ
په بی کې ملټیپلیکیشن ورکو خو اے الریډی د بی نه مونږ سره غټ نو مونږ سره ټوټل اوور آل نیٹ ریزلټ چې مونږ سره راځي نو هغه به وي مونږ سره اے سی چې کوم دی دا مونږ سره هم ګریټری د بی سی نه. نو دا وا د ایکسرسایز 2.2 تیوري د نوې ویډیو در کولو پورې تاسو نه بخنه غواړو. والسلام.